په سوابي کې د سکندري په مقام باندې د کور چت را پریوته دی چې پکې دوه کسان مړه او درې زخمیان شوي دي. د چت پریوتو کې پنځه کسان د ملبې لاندې ګیر شوي دي. د ملبې نه د دوه کسانو مړې راوستې شوي دي او دوه زخمیان هسپتال ته منتقل کړي شوي دي. مړه کسانو کې مور او لور شامل ده.